السلام علیکم زمونږ چې نننی کوم لیکچر دی نو هغه دی د ورنیر کیلیپر د لیست کاونټ په باره کې نو که تاسو به ورنیر کیلیپر باندې نه پوهیږئ نو تاسو پریویس لیکچر خامخا وګورئ چې تاسو اول ورنیر کیلیپر وپیژنئ چې ورنیر کیلیپر څه شی دی په دې کې مین سکیل څه ته وایي ورنیر سکیل پکې څه ته وایي او د دې مقصد څه دی نو موږ دې ته لږ شارټ وایم ورنیر کیلیپر یو لینث میجرینګ ډیوایس دی په دې باندې موږ لینث میجر کوو خو کوم لینث میجر کوو د یو شي پیړوالی thickness internal diameter external diameter او یو هالو سلندر یې د هغې ډیپت موږ معلومو نن به موږ معلومو لیست کاونټ اف ورنیر کیلیپر نو اول به موږ ووایو چې لیست کاونټ وایي څه ده د لیست کاونټ به موږ ډیفینیشن وکړو لیست کاونټ لیست وای کم تا او کاونټ وای شمارلو ته ٹھیک ده نو موږ وایو لیست کاونټ د یو ډیوایس د لیست کاونټ په مطلب دی چې دا به د ټولو نه کم په کم ځای پورې میجرمنټ کولی شي دا به هغې صحیح لیست کاونټ وایي د ټولو نه داسې مینیمم لینث چې هغه موږ په ورنیر کیلیپر باندې میجر کولی شو نو هغه لینث به څه وایي لیست کاونټ نو موږ دلته یې ډیفینیشن لیکو د مینیمم length which can be measured with the help of a vernier caliper is called its least count د ورنیر کیلیپر په مدد سره چې مونږ کم کچې میجرمنټ کم کچې پیمایش کولی شو هغې ته به مونږ لیست کاونټ وایو او د ورنیر کیلیپر ستاسو په سلیبس کې چې کوم ورنیر کیلیپر ورکړی دی د هغې لیست کاونټ زموږ سره دی 0.1 میلیمیټر یا 0.01 سنټیمیټر ٹھیک شو دا به د دې زموږ سره څه لیست کاونټ به اوس دا لیست کاونټ به موږ راوباسو څنګه دا لیست کاونټ به موږ معلومو څنګه نو د دې دپاره زموږ سره دوه میتډز دي ٹھیک شو نو دواړه میتډز به موږ وایو میتډ 1 په تیر لیکچر کې ګورې دا خبره ما الریډي کړله زه اوس دا کومه خبره لیکم چې په ورنیر سکیل باندې به زموږ سره ټوټل 9 ډیویژن دي او دا 9 ډیویژن بیا په 10 حصو کې تقسیم شوي دي په ورنیر سکیل باندې زه میتډ لیکم خو دا خبره زړه ریپیټ کوم خانو ځکه تاسو ته چې هغه زوړ لیکچر وګورئ په ورنیر سکیل باندې زموږ سره 9 ډیویژنز دي 9 او دا 9 ډیویژن بیا په 10 ایکول پارټس کې ډیوایډ شوي دي چې دا 9 ډیویژن په 10 ایکول پارټس کې کله تقسیم شوي دي نو 9 ډیوایډډ بای 10 چې موږ وکړو د دې نه راځي 0.9 mm نو مطلب زموږ سره په ورنیر سکیل باندې د ټولو نه سمالسټ چې کوم ډیویژن هغه به زموږ سره 0.9 mm وي او په میتھمیټکس تاسو پوهیږئ په سنټیمیټر کې بیا هغه زموږ سره څومره وي ٹھیک شو دا 9 mm چې موږ کله په 10 باندې تقسیم کو نو 0.09 سنټیمیټر وي 0.09 سنټیمیټر ٹھیک شو هغه میتھمیټکس دی 9 mm چې موږ کله په 10 تقسیم کو نو زموږ سره به راشي 0.09 سنټیمیټر نو اولنی ټیکنیک زموږ سره چې کوم د ورنیر کیلیپر د لیست کاونټ معلومولو دی نو هغه زموږ سره داسې دی چې لیست کاونټ is equal to least count به زموږ سره د سیخای smallest division on main scale ځنې بوک کې داسې ډیفینیشن هم ورکړی 1 ډیویژن آن مین سکیل او په مین سکیل باندې به یو ډیویژن زم سره د څه برابر د 1 میلیمیټر په برابر یا سمالسټ ډیویژن سره سمالسټ ډیویژن زم سره په ورنی په مین سکیل باندې څه برابر د 1 mm په برابر او موږ وایو 1 ډیویژن آن ورنیر سکیل 1 ډیویژن آن ورنیر سکیل وی اس مطلب شو ورنیر سکیل نو سمالسټ ډیویژن آن مین سکیل به زم سره صحیح لیست کاونټ به زم سره برابر شي سمالسټ ډیویژن زم سره په مین سکیل باندې دی 1 mm
minus 1 division on 1 vernier scale زم سره څه دی 0.9 mm نو د 1 نه چې موږ 0.9 ماینس کو نو زم سره به راشي 0.1 mm نو 0.1 mm چې کوم دی دا زم سره د ورنیر کیلیپر لیست کاونټ دی نو یو طریقه خو زم سره د لیست کاونټ د معلومولو دا ده او دویم نمبر چې زم سره کوم میتھډ دی میتھډ نمبر 2 هغه زم سره د سری فارموله لیکم اول فارموله زم سره دا least count is equal to one division on main scale divided by total divisions که څوک په دې خبره نه پوهیږي چې 1 division په main scale باندې څومره او ټوټل ډیویژن یا ټوټل به زم سره په مین سکیل څومره او ټوټل به زم سره په ورنیر سکیل باندې څومره 1 ډیویژن په مین سکیل باندې څومره او ټوټل دی 1 ډیویژن په ورنیر سکیل باندې څومره نو تاسو پریویس لیکچر خامخا وګورئ ټیک شو دا زم سره فارموله ده 1 ډیویژن چې کوم په مین سکیل باندې دا زم سره 1 mm دی نو لیست کاونټ ال سی مطلب به لیست کاونټ هی زم سره په مین سکیل باندې 1 ډیویژن زم سره څومره دی 1 mm دی 1 mm دی ٹھیک شو او ټوټل ډیویژن زم سره په ورنیر سکیل باندې چې کوم دی نو هغه تاسو ته پته ده نه ډیویژن زی او نه ډیویژن په 10 ایکوال پارټس کې ډیوایډ شوی نو هغه زم سره 10 mm نو 1 چې راواخلو په 10 باندې تقسیم کې نو 0.1 mm او 0.1 mm چې مونږ کله سانتي میټر تړو تاسو ته پته راغوري لیست کاونټ که تاسو کله په سانتي میټر کې کله ناپ کوئ نو 0.1 mm چې مونږ راواخلو ملي میټر چې کله مونږ سانتي میټر ته کنورټ کوو نو په 10 باندې تقسیم کو نو 0.1 چې مونږ کله په 10 باندې تقسیم کو د دې نه براشي 0.01 سانتي میټر نو زموږ سره د ورنیر کیلیپر چې کوم لیست کاونټ دی هغه دی 0.1 ملي میټر یا 0.01 سانتي میټر اوس موږ د څه خبره کوو اخرنی پوینټ دی او انتهایی هم د پیپر کې راځي زموږ سره د ملي میټر ورنیر کیلیپر د ملي میټر د لسمې حصې پورې زموږ سره میجرمنټ کوي د ټولو نه چې کم سمالست ډیویژن دی زموږ سره 1 mm د هغې د لسمې حصې پورې دا 1 mm چې په 10 باندې موږ ډیوایډ کو 0.1 mm ته راځي نو موږ داسې وایو ورنیر کیلیپر به د ملي میټر د لسمې حصې پورې زموږ سره میجرمنټ کوي او د سانتي میټر د سلمې حصې پورې سانتي میټر چې موږ یو سانتي میټر چې موږ 100 حصې کو د هغې پورې به دا څه کوي میجرمنټ کوي نو زموږ سره د ورنیر کیلیپر لیست کاونټ څه دی د ملي میټر لسمه حصه 1 mm divided by 10 0.1 millimeter او د سانتي میټر سلمه حصه دا زم سره د ورنیر کیلیپر لیست کاونټ دی او ان شاء الله پر روان لیکچر کې به موږ بیا د دې سره چې نور کم ریلیټډ ټرمز دي لکه زیرو ایرر شو یا میجرمنټ به موږ په ورنیر کیلیپر باندې څنګه اخلو هغه به وایو که تاسو څه قسم کوېسچن په دې لیکچر کې تاسو کولی شئ تھینک یو ویری مچ